دا شعر دی د ډېر کم آزاد شعر لیکم دا وروستی خزان مې یوه ورځ به داسې راشي چې به زما سره سندرې نه وي پاته نه به ګوتې د رضوان د څه لیکلو نه ګلونه د سپرلي به نه نسیم د سباوون به مستوي په زړه کې ویني نه پر شونډو به مې ګرځي زمزمې د ځوانې مینې زه به ګورم چې زنګېږي به پر څانګو څو بې واکه ژړې پاڼې د خزان ساړه باغونه غږوي د تورې نیمې شپې لستونې د بې سوره هیبتناکې شپېلۍ کریږي چېرته لیرې په ځنګله کې به ماتېږي د سړو باغو له زوره دنګې ونې هغه ونې چې یو وخت به پسرلي ته نڅېدلې چې شاخلې یې غبرګېدلې چې سهار به یې د لمر زرینو وړانګو لمدې پاڼې ځلولې نن یې زور د ځوانۍ نسته نه سهار یې له شنو څانګو پورته کېږي اوازونه د بلبلو اوس پر پاته نه دی زور د نڅېدلو اوس ماتېږي له څپېړې د باغونو ما ته هم خپلې زرمې شپې سې رایادي ما ته هم خپلې زرمې شپې سې رایادي ما ته هم سې را په یاد د کابل ښکلي چې یې زما زړه کې چې یې زما په زړه کې مینه تخنوله چې د سرو شونډو مسکا یې رالېږله هغه زه چې به له شرمه سره لمبه شوم چې به ټول خوله خوله شوم لکه شمع له خپل اوره ویلېدمه رایادېږي مې زلمي زلمي کلونه لکه تانده د چنار ونه تازه وه سم تر نوکه په شنو پاڼو کې پوښلې له نسیم سره بې واکه نڅېدمه دا مې هېر وه چې به زه هم کله زور یم د سرو مویو له پیالو څخه به مور یم زه به هم لکه د ونو ژړې پاڼې د لوېدلو تر شېبې پورې زنګېږم په منګلو د خزان کې به لوبېږم اوس چې سترګې کړمه پټې اوس چې سترګې کړمه پټې د خزان خوبونه وینم ټول د ځان خوبونه وینم د خوښیو د مستیو د تالان خوبونه وینم اوس مې نه وځي له ستوني د کوچې مینې سندرې اوس مې نه ورځي ګودر ته د نظمونو مرغلرې د وروستي خزان شېبې دي چې کېدلې یې خبرې دا خزان لري تشکر ژوندی اوسئ نو خدای هر چا ته ګوري دا شعر دی میوندي جنډۍ له میوند پر شهیدانو څو ژړې جنډۍ رپېږي له میوند پر شهیدانو څو زړې جنډۍ رپېږي پر کږو وږو لرګیو سرې او شنې رشقې زړېږي نه د چا پر قبر نوم شته نه ګنبدې پرې ولاړې نه یې څوک له لحدونو حاجتونه د زړه غواړي نه ملنګ ورته ډېره دی نه ټولۍ د درویشانو نه خیمنې څوڼې غورځي نه هی دي د ټګانو نه یې قام چاته څرګند دی نه ژوندي یې څوک خپلوان دي نه عمرونه یې معلوم دي چې زاړه دي که ځوانان دي نه خورګې څوک ورنه اخلي نه پر ګرځي پلونه نه دردونه یې دوا کړل نه یې وګنډل ټپونه نه یې شمې پر مزار دي چا په عمر لګولي نه یې چا پر لحدونو ګلدستي دي کښېنولي خلک وایي په میوند کې له فرنګ سره غذا وه خلک وایي په میوند کې له فرنګ سره غذا وه د توپونو سرو ګولیو جوړه کړې کربلا وه د غازیانو په لاسو کې سپینې تورې ځلېدلې پر سرونو په سینو کې سرې مرمۍ وې لګېدلې د اهار د لمر له تاوه خړه مځکه ایښېدلې تور دودونه خړ ګردونه
پورې تلله څوک غلبېلو په ګولیو څوک له تندې پرېوتله پر ډلګیو د غازیانو سره لمبه وګرځېدله درن ساعت ویره د ماتې د قوي دښمن له زوره د توپونو له هیبته د باروتو له سره اوره د اهار د لمر له تاوه د غازیانو وچې شونډې د زلمیو آن تمام شو ښکارېدی اثر د منډې خلک وایي په دا منځ کې یوې پیغلې غلبله کړه خلک وایي په دا منځ کې یوې پیغلې غلبله کړه پر صفونو د دښمن یې د مرګي څپه سپره کړه راژوندي یې کړل میړونه د غیرت یوه ناره وه د دښتونو د لور چیغه د میوند په نوم ټپه وه د پښتون غیرت له زوره وینې اور سوې په رګو کې پر دښمن باندې یرغل سو د باروتو په لمبو کې ماته ګډه په لښکر سوه ټوله دښت په وینو سور سو یرغلګر وچې لوېدله هر لویشت ورته تنور سو پرېوتل به له آسونو په خپل زور چې نازېدله د دښت خاورې یې په خوله سوې چې کاږه پر لارې تلله چې په ښکار وراوتلي د دښتونو د زلمیانو نیمه پایه سول پوځونه څه له مړو څه زخمیانو په میدان کې وه ترې پاته په میدان کې وه ترې پاته هم باروت هم یې توپونه هرې خواته ځغلېدله بې سپرو ښکلي آسونه ککرۍ سوې تر پښو لاندې د جهان د زورورو نه یې ګور نه یې کفن سو سول خوراک د ځناورو خلک وایي هغه پیغله د نکلونو ملالۍ وه خلک وایي هغه پیغله د نکلونو ملالۍ وه یوه مسته هنګامه وه یوه پیغله جنګیالۍ وه دا یوه ناره یې وکړه پر صفونو د غازیانو په هغه شپه مېلمنه سوه پر کهول د شهیدانو توره شپه یې کړه روښانه لکه شمع سره لمبه سوه ژوند یې وبخښه کیسو ته ملالۍ وه افسانه سوه د هغې ورځې په هیله چې وطن چمن چمن وي چې آزاد وي له پردیو چې مخبل پکښې پلټن وي چې خوندي مو وي د پیغلو په کېږدیو کې پوړني چې آباد یې کړي جونګړي د وطن ښکلي مېرمنې چې لاسونه سره ورکړي سره خپل سي ولسونه خپل یې کور خپل یې جومات وي ښکلي پولي سرحدونه نن به څه وایو ملګرو نن به څه وایو ملګرو څوک به ځي تر میوندونو نن به څرنګه کو یادي افسانې د تاریخونو اوس به څوک وکړي پوښتنې د میوند له شهیدانو څوک به وروړي احوالونه زموږ د عصر د غازیانو چې نن بیا ستاسې پر مینه بېګانه آسونه ځغلي ستاسې خړې کلاګانې بېګانه توپونه وي د ملالې څخه ورو چې نن بیا ستاسې پر مینه بېګانه آسونه ځغلي ستاسې خړې کلاګانې بېګانه توپونه ولي د ملالې څخه ورونو خپلې خوندې کړې سرتورې خپلې منډې یې کړې بورې خپلې مینې یې کړې تورې نه یې وساته پوړنۍ نه بګړۍ سته پر سرونو نه یې اور د وینو پاکه نه یې زور سته د لاسونو اوس د خپلو له شامته کنډوالې دي چې جوړېږي اوس پر خور باندې یرغل دي اوس د ورور وینې تویېږي اوس د خپل نیکه کلاوې په پردیو ساتل کېږي اوس د ورځې سل ملالې په پردیو کې خرڅېږي بیا به کله چې راپورته نوې چغه له ښارونو چې کوڅې کې دړې وړې د بدنامو بازارونو چې بیده قامونه ویښکي د پیړیو له خوبونو چې ولس لارې ته سم کړي د زمان د کاروانونو